बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद लरम چې ټول به ټیک ټاک او خی او دا هم امید لرم چې په تیر شوی ویډیو کې موږ په برش ټول باندې کار کړو، په هغه به تاسو ډیر پریکټس کړی او ډیر سم تیز زده کړی. نن به باقاعده په پنسل ټول، کلر ریپلیسمنت ټول په دې باندې به کار کوو، میکسچر برش باندې. صحیح ده، دا درې ټولز پاتې شوي دي، په دا کې مزید کار کوو. سٹارټ کې زرا شم دلته فوټوشاپ کولاو کما، فوټوشاپ ما کولاو کو. دلته زرا شم یو تصویر راوخلم، تاسو این ټایپ اپ تصویر راغسته شي، عمران خان راخلی، خپل راخلی، ټیک ده. چې تصویر راوخلی دی دګینم، فرض کړه ته ما سره خپل یو تصویر دی، دا به دا راولم. نو دا تصویر مې راواخیستی یم. دلته تاسو راشئ ټول نه مخکې دی ټولز کې برش کې موږ پرون کار کړی، نن پنسل ټول دی. د پنسل ټولز کې چې څومره د پراپرټیز دي، ټیک ده، نو همدغه سیم ټو سیم پراپرټیز چې کوم دي دا په برش ټولز کې هم دي، پرون موږ ډسکس کړو. سرسري ورته بیا وګورئ. سایز دی که تاسو سایز غټوئ دي نه غټولی شئ، ټیک ده. هارډنس تاسو سیوا کولی شئ او کمولی شئ، ټیک ده. برش راغیستی شئ، ټیک ده. دا اوس ګورئ، که تاسو دا سیوا کوئ کموئ، ټیک ده، تاسو سیوا کولی کمولی شئ. دې نه علاوه زموږ سره به کې بیا نارملز په دې باندې تاسو پرون ما فویه کړي وي، ټیک ده. په دې باندې لږ ځان مزید فویه کوي. فرض کا ما دلته یو نوی لیر راواخیست او په دې دا قسم بیکګراوند اپلای کړم. تاسو دلته دې ته وګورئ، ټیک ده. دا آپشنز دې ځین کې هم دي. دلته ګورئ جب کې ډیس سالو اپلای کړم، ټیک ده. بیا به کې راشم ډارکن په اپلای کړم. ډارکن زموږ سره دا ټایپ دی، ټیک ده. مختلف شان افیکټس دي، ملټیپلای دی، لایټن دی، ټیک ده، سکرین دی، مختلف دی، ټیک ده. اورلی دی، دې نه علاوه چې کوم دی هارډ میکسچر دی، ډیفرنس دی. دا بیا وروسته هم وایو کوم ټایم کې چې دا افیکټس راشي په هغه کې به په ډیټیل سره وایو. هیو دی، ټیک ده. مختلف دنیا شي افیکټس دي. تاسو کوم تصویر ته وګورئ د هغه مطابق به تاسو په دې باندې دا افیکټس اپلای کوئ، ټیک ده. نه دا شی نه چې کوم دی په دې ځای کې هم دي، صحیح ده. که دې ځای نه په تاسو اپلای کوئ، که دغه ځای نه په اپلای کوئ، نارمل به کوم دی او دلته به راشم دا به نارمل کوم، ټیک ده. دا واپس ختم کړم. نو دا آپشنز دلته هم زموږ سره دي. که تاسو دلته افیکټس په اپلای کوئ، دا ځای نه کولی شئ. دې نه علاوه چې کوم دی اوپیسټي ده، اوپیسټي هم دې ته وګورئ. فرض که دا ده، ټیک ده. دا اوپیسټي دې ځای کې هم دی، دې ځای نه په دا تاسو کموئ، کمولی شئ. که تاسو سیوا کوئ، سیوا کولی شئ، ټیک ده. تصویر ته تاسو ګورئ څومره اوپیسټي پې تاسو کموئ یا سیوا کوئ، هغه نومره تاسو سیوا کولی کمولی شئ، ټیک ده. او فلو هم دا، ټیک ده. فلو باندې هم تاسو ته پرون ما خبرې کړې وې، فلو هم تاسو پوه شوي. د دې نه علاوه به کې بل آټو ایریز دی. آټو ایریز تاسو ته پرون ما دا ویلي چې یو داسې موږ راکاږو، ټیک ده. دا به زه ډیلیټ کړم واپس. داسې مې یو ځل لاښ کوم، بیا مې داسې پوته، ټیک ده. اوس بیا داسې دوباره دا زما سره اټومیټک ایریز کوي، ټیک ده. واپس راڅخه ختموي. ښه، دې نه علاوه به کې بل ایئر برش دی، ټیک ده. په ایئر برش باندې هم تاسو پوه شئ، داسې کلیک کوئ، ټیک ده. داسې معمولي شان داسې لږ شان خورېږي، دا صحیح ده. ښه، دې نه علاوه په دې کې به موږ کار څه کوو. دې نه علاوه دا پراپرټیز دې کې هم نور پرون دا موږ کړي وو، ټیک ده. که تاسو سپیسینګ سیوا کوئ، ټیک ده. د برش هارډنس سیوا کوئ، کموئ، تاوهئ راتاوهئ، ټیک ده. نو دا تاسو دې ځای نه کولی شئ. نن به پکې زموږ څه کار کوو. پنسل له ټول نه مخکې به زه راشم، یو تصویر به پکې څه شی جوړ کړو. دغه والا چې کوم د کوم یو تصویر چې خلک جوړوي، ټیک ده، دا څنګه جوړولی کېږي. ساده سمپل شان تصویر پکې جوړو. دلته ټول نه مخکې زه راشم، یو برش به راولم. برش مې سلیکټ کړو. دا تصویر به لږ معمولي شان غټ کړم، دا به هم غټ شي، ټیک ده. بیا به دلته راشم، دا برش دا سایز دا به وړوکی کړم، درمیانې بریکټ نه به سټارټ واخلم. دلته دا کلر به تک تور کړم، ټیک ده. کلر مې تک تور کړو او نوی لیر مې واخیست. لږ به نور هم دا وړوکی کړم، ټیک ده، درمیانې بریکټ نه. دلته به دې ځای نه سټارټ واخلم، ګورئ ورته دا اوس هم زما سره ډېر غټ دی، دا به زه لږ نور هم وړوکی کړم، بلکل کمپلیټ وړوکی، ټیک ده. دې سڼ نه به داسې دا اوس هم زما سره غټ دی، زه به یې لږ معمولي شان نور هم وړوکی کړم، بلکل کمپلیټ وړوکی شو، صحیح ده. د دې ځای نه مې داسې سټارټ واخیست، داسې دا سڼي، بیا داسې کمپلیټ اول د سر نه دغه والمه، صحیح ده. سټارټ بلکل داسې صحیح، صحیح ده. بیا داسې دا سڼي معمولي شان پکې لږې ورانې شوي. دلته به زه په دې باندې کلیک کړم، زما سره به دا بیا واپس نه راځي، ټیک ده.
دلته به دا ایریزر ټول راوالم واپس ایریزر په دې باندې معمولی شان دا ایریز کم ستاسو سره ایریز کیږي هم ښه ټینشن مه لاړئ څه ذهن نه خراب شو تاسو واپس راغیستی شئ پینسل ټول بیا په کې دا سترګې دي کې جوړې کوو ټیک ده کمپلیټ بالکل ښه مزېدار شان دا سترګې ټیک ده په دې کې دننه چې دا څومره تاسو دا ردې ځای نه ښکاري دا اوس دې کې دا ردې بالکل کمزورې دي ټیک ده اوس غټ تصویر د عمران خان تصویر تاسو راوالی یا ایچ ډي والا تاسو راوالی ټیک ده یا د مودي راوالی ټیک ده یا د بل چا راوالی نو په کې بیا ډېر مزېدار شان راځي ټیک ده پنسل کې یو تصویر جوړو چې تاسو په دې باندې پوه شئ چې پنسلز به موږ کوم ځای کې استعمالولو داسې بالکل ښه مزېدار شان دا به ټایم لږ ډېر علي صحیح ده خو ټینشن به نه لئ ورته په قلار به دا وکړئ صحیح ده داسې بیا دا ګیره بس یې راولی سکیچ چې څنګه ډرا کېږي صحیح ده هم سکیچ دغه شان ډرا کېږي دا بالکل کمپلیټ یو سکیچ پکې جوړو صحیح ده سکیچ به تاسو څنګه جوړوئ پنسل ټول کې دا یو معمولی شان سکیچ دی بیا دې کې ته غوږونو ته راشئ دې ځای کې هم دا غوږونه معمولي شان لږ شان دي څه ځای به کې تلی راغلی دی خو په هر کیف به پکې موږ راولو دې نه علاوه بیا دا داسې دا باډي دې جوړه کړله ټیک ده دا باډي به هم موږ داسې جوړو دې نه علاوه داسې دیو پکې دا شیز راوستی دی ټیک ده په دا ردې ردې چې څومره ښکاري بس دغه شان تاسو وکړئ صحیح ده خادي کې اوس دا ګورئ چې زه پناه کړم ټیک ده زما سره سکیچ ته وګورئ دا سکیچ زموږ سره کمپلیټ نه دی پوره دا پوره کوو بیا به زموږ سره ډېر صحیح راشي که تاسو چېرته ان کیس ځان له سکیچ جوړوئ ټیک ده نو سکیچ څنګه جوړولی کېږي چې دا طریقه کار بهتره دی ټیک ده داسې دا کالر به کې هم جوړول لږ ټایم ډېر علي صحیح ده تاسو ته بالکل ښه په سور باندې کښېنئ نو بیا به ستاسو سره بالکل زبردست راولي صحیح ده ښه اوس دې له څه شی کوو د یختو له دې شیانو له کلر ورکوو ټیک ده سکیچ خو زموږ سره تقریبا راغی اوس د یختو له هم داسې مزېدار شان کلر ورکوو صحیح ده کوم ځای کې نوراني کې نه بیا تاسو دې نه د ایریزر ټول په ترونو مدد اخیستی شئ هغه ځای نه بیا تاسو لرې کولی هم شئ صحیح ده ښه دې نه علاوه اوس په دې کې دا معمولي شان لږ غټ کړئ ټیک ده او دا یخته چې کوم دي دا یخته به کې راوستل دي د یختو سره به تاسو څه کار وکړئ چې معمولي شان دا کلر چې کوم دی دا چې څه قسم کلر دی دا به ورته راوالئ دا کلر مو راواخیست ټیک دی لږ به دا برش نور هم وړوکی کوئ بالکل بې کچی کوئ دا چې څنګه کوم سایډ راغلی ټیک ده دغه سایډ ته به تاسو سټارټ والئ ټیک ده یو داسې زر به دا جوړ کړئ کوم ځای کې دلته ستاسو نه راغی نو بیا په ایریزر ټول په ترو باندې بیا تاسو دا سمولی شئ ټیک ده ټینشن خبره نشته پکې ټیک ده دا ستا یخته پکې داسې تللي داسې تللي ټیک ده داسې راغلي
داسې زر زر خو ګورې د ماوس نه بغیر نه کېږي ټیک ده ماوس به لازم تاسو رالی ټیک ده که ماوس در سره نه بیا به دا سلیکشن لږ شان مشکل دی دا ګورئ بالکل کمپلیټ کوم ځای نه ستاسو را ښکاري پکې تاسو راولی که ان کیس بیر ګیره ټیک ده چا تاسو پکې ایون ګیره هم راوستی شئ ښه مزیدار سکیچ تاسو په پنسل باندې ډرا کولی شئ دا خالي دی چې څومره دی ټیک ده دا په دې پنسل باندې دغه شان معمولي شان وکړئ صحیح ده دې ته وایي که تاسو د یو چا سکیچ ډرا کوئ ټیک ده نه سکیچ هم تاسو ښه په اسانتیا سره ډرا کولی شئ ایون که دلته کې تاسو څه بریت میت رالی اوس دې نه زه لاندې څه بیکګراؤنډ اپلای کړم ټیک ده بیکګراؤنډ به زه دا راولم الټ بیک سپیس پې کلیک کوم ټیک ده دا خو ډېر زیات بل شان دی دا سور دا بیکګراؤنډ به زه اپلای کړم دا به لږ وړوکی کړم ټیک ده تاسو ګورئ اختر ډېر رنګین دی ټیک ده دا به لږ دا برابر کې ورته دا تاسو کمپلیټ که تاسو خپل سکیچ ډرا کوئ ټیک ده نو ډېر ټولز په تھرو باندې تاسو سکیچ هم ډرا کولی شئ هېڅ مسله هم نشته د دې نه به ټول نه مخکې یو برش راواخلئ ټیک ده برش هم سلیکټ کړو بیا به دا سایز وړوکی کړئ د ټول نه مخکې بلته یو تصویر راوالی ټیک ده او په تصویر کې به تاسو سټارټ واخلئ ټیک ده اوس دې ته دا کمیس او دا شی تاسو ور ډرا کوئ ټیک ده دا هم ټول نه آسان دی اوس به بیا دویم نمبر څه شی وکړئ دا برش به دلته راوړئ ټیک ده او دلته به دا ټایپ برش راوالی ټیک ده او دا به لږ معمولي شان سایز ورته سیوا کړئ ټیک ده او دې نه به سټارټ واخلئ خو دا ډېر زیات دی ټیک ده دلته اوس تاسو دغه ټایپ راغلی ټیک ده دا به د دې نه خړ کړئ لرې به کړئ ټیک ده دلته به دې ته راشئ او دا قسم تاسو راځئ واسکټ ټیک ده دا واسکټ به راولئ پاس به دلته نوی ډرا کړو ټیک ده نو موږ ته به مشکلات نه راځي بالکل داسې تاسو کولی شئ خو دا برش ډېر بیکاره دی ټیک ده ستاسو سره دا چونکې کلر پرې دی ټیک ده دې څه به یو طریقه کار وکړو طریقه کار به ورسره څه وکړو دا به راوشم او دا ټایپ نو دا سیمپل به راولم ټیک ده او دلته به راشم ایریزر دی لاسو ټول ته او په لاسو ټول کې به دا څومره دی چې مې راغیستی دی سلیکشن به وکړم کوم ځای اوس پکې زما څه نه راځي نو د هغه ته بیا پوه کوم چې هغه څه به څه چل کوئ دومره دا د سلیکشن مې وکړو نوی لیر به راولم ټیک ده او نوی لیر چې کوم زموږ سره دی هغه ته به دا ټایپ واسکټ ور ورتم الټ بیک سپیس کنټرول ډي او دې سره به څه شی وکړئ دې باندې به دا اوپیسټي بالکل ښکته کړئ داسې ټیک ده اوس دې کې زموږ سره دا لږ شان ځای پاتې شو ٹھیک ده دې سره تاسو شی وکئ دا دلته راشئ او دلته به برش ټول راولئ بیا برش ټول او په برش ټول کې دلته راشئ برش دا یو سایز به راولئ ټیک ده او دا به څه شی کوئ دا معمولي شان داسې دا ځای چې کوم زموږ سره پاتې دا به ورسره راسې راولئ صحیح ده دې ځای کې اوس دا ستاسو سره هم دا لږ لږ ځای نه پاتې دي نه برش ټول په تھرو باندې بالکل دا مزېدار شان داسې برابر صحیح شو اوس دې بل سایډ ته ستاسو سره دا سایډ هم پاتې دی ټیک ده دا سایډ هم تاسو راولئ اوس دا ځینې سایټ بار ته پکې وتی دی بار سره ورتو سره به تاسو چل وکئ دا هم نه ټینشن خبره نه زموږ سره دغه شته ایریزر شته ټیک ده د ایریزر ټول په تھرو باندې به تاسو بالکل دا صفا صحیح ده اوس فرض کړه دا لږ ځای زموږ سره ډېر پکې راغی ټیک ده دا به تاسو شکل ته به ایریزر ټول راولئ دلته راشئ ایریزر دا یو ایریزر ټول هم راواغېست ټیک ده دا ورته لږ غټ کړئ او دلته دا هم غټ کړئ ټیک ده کوم ځای کې دلته بار ته راغلی دا دې ختم کړئ ایریز یې کړئ ستاسو سره به بالکل چې کوم ځای تاسو نه غواړئ به ستاسو سره ختم شي ټیک ده او ښه مزېدار پرفیکټس تاسو څه جوړوئ هغه تاسو جوړولی شئ دلته چېرته بار ته کلر وتئ ټیک ده
دې کې دا لږ معمولي شان ځای نه بار ته وتي نه ایریزر دا کار دی دا زموږ سره ختموي ٹھیک ده وزیر کې زموږ سره پکار دا ځای نه لږ دننه راغلی ٹھیک ده دې سایډ ته چېرته وګورئ که دلته چېرته بار ته راغلی دا لږ بد ښکاري دا ترې لرې کوي صحیح شو وزیر کې تاسو وګورئ دا لږ ځای نه زموږ واپس دغه شو تاسو واپس راشئ برش ټول ٹھیک ده بیا لږ غټ کوي یا فینسر ټول دا ورته لږ وړوکی کوي ټیک ده واپس هم وړوکی کړو دا ځایونه چې کوم دي دا واپس بیرته څه شی کوي پولې کوي همدغه شان چې کوم دی ستاسو سره دا زموږ سره واسکټ یې راواخیست په دې سر باندې کله ریپلای کوئ نو په سر باندې هم تاسو ریپلای کولی شئ صحیح ده د سر سره به اوس څنګه چلو کوئ دلته به راشئ همدغه برش ټول به راولئ ټیک ده برش ټول هم راواخیست دلته به د یختو کلر ټیک ده څه قسم یې توري ټیک ده داسې معمولي شان خړکې دا به راولئ ټیک ده او دې ځای نه به سټارټ والئ ټیک ده ښه مزېدار شه یا به کمپلیټ ډیزاین ته راورسئ ټیک ده د ټایم د کمي د وجې نه ما زر وکړه تاسو ښه په قلاره وکړئ ټیک ده صرف ما ته طریقه کار در وښو طریقه کار به څنګه امپلیمنټ کوئ او څنګه به یو سکیچ ډرا کوئ ټیک ده دا شو دې نه علاوه دلته که چېرته تاسو ګیره معمولي شان لږه شان یې ټیک ده باقي هم امپلیمنټ کولی شئ ٹھیک ده بیا دې کې تاسو دغه اپلای کوئ ټیک ده دا کلر ملر دا کلر ټیک ده دا هم تاسو دلته به راشئ دا کلر به راوالئ ټیک ده او دې کې به دا بل ټول راوالئ او دې کې به نوې او دې کې نه به دا سایز دا کلر ورته لږ چینج کړئ ټیک ده بیا به دې کې راشي واپس په ایریزر ټول راولئ ټیک ده دلته چې کوم دا ځای نه خطا تللي به راغټ کړئ دا به دې لرې کړئ نه که تاسو یو سکیچ ډرا کوئ ټیک ده دغه شان تاسو یو ښه سکیچ ښه مزېدار ډرا کولی شئ دا په څه شي په پین ټول سره پین ټول کې موږ څنګه چلو کوو دلته به رالو ټیک ده پنسل ټول دا هم راواخیست سایز هم وړوکی کړه ټیک ده او دې نه مخکې مې یو تصویر راواخیست ټیک ده دا یو تصویر فرض کړه دا غواړم زه یو ګروپ ته ور واړتم
دی صحیح ده. او په دې کې صرف دا کم ردی ځینې چې کم ځینې چې رګونه ښکاري ټیک ده په هغه باندې پنسل راښکو ټیک ده. او د هغه نه علاوه چې کوم دی بیا هم ښه مزېدار څنګه کلر او کلر پې ټول اپلای کړو. نو که تاسو سکیچ جوړوئ ټیک ده تاسو سکیچ ښه باقاعده داسې جوړولی شئ ټیک ده. تاسو د چا سکیچ هم غواړئ ټیک ده ما لږ زر زر وکړو ټیک ده لږ وران شو خو تاسو چې کوم دی پې محنت ډېر وکړئ ټیک ده ښه ښکلی سکیچ تاسو ډرا کولی شئ.